ګرو سلامونه سلامونه هله دا روغ جوړ خوشاله او سوکاله بیاست او د ژوند شپې ورځې به مو په ډېرې خوشاله او سوکالۍ کې تیریږي. دا د کابل شارناو ساحه ده. نو نن غواړم چې دلته ستاسو لپاره یو وړوکی ولاګ جوړ کړم. پورته به خیږو ملګرو سره یو. زه ساجاد شاه عابد زادران او زموږ ډېر تکړه او خوږ ملګری بلال زادران هم نن راسره دی. د خیره سره ترکیش ته به ځو عابد صاحب او کوشش وکړو چې دلته لیدونکو ته نن د کابل د شارناو ښکلاګانې وښیو، مازیګری ښایستونه ورسره شریک کړو. دلته که ډوډۍ مو نوشې ځان کړه، که چای مو نوشې ځان کړه، هغه به د نورو ملګرو نه بیا پته لګېږي. د خیره ملګري بالکل سلام سلام به واچوو. سلام علیکم سړي بشیر ملګرو، قسم چې ساړه ډېر دی. یخ دلته لګېږي، داسې یخ موسم دی دوستانو. او بلال سلام. سلام ملګر، سلامونه مې ومنئ. لال نو دا ډېر خوږ تکړه او ځیرک ملګری دی دوستانو. داسې به کوو چې دې ولاګ کې به ټپې هم پکې وي. د خیره سره که د زمزمو چانس برابر شو، زمزمې به هم پکې کوو او بیتونه خو به حتما پکې وي. کومه ټپه درته یاده شو د خیره؟ بلال ووایه که مهرباني. وایا او زما دې سوکړل چې لاړې وای وای وای، ځان دې پخپلا بې دیدناکه میا. ډېر زبردست. تاسې لږ راځئ چې دغه ځای کې قدم ووهو. د خیره دغه اړخ هم ښایمه د کابل شارناو کې ترکیش ته بخیږو. د خیره ډېر ښکلی او ډېر داسې لوکس کاری. عابد صاحب چیرې رانه ورکېږي؟ د خیره او پچی نکو تعلیم پکار دے چې دا ظلم سرا وګ پو سینا. ډیر زبردست. ډیر علی دوستانو مخکې ځو. نور ښایستونه او نورې ښکلاګانې هم در سره شریکوم. د خیره سره چې دا لاره غلطه نه کړم. عابد صاحب صحیح خو یم که نه؟ د خیره عزیزي صاحب دوی ته به هم ورځو، ځکه دوی منتظر شوي دي. پاس او پیدا کوو به یې. داسې بعد هم لګېږي. د خیره سلام سلام سلام. اجازه ده استاد تلاشی اخلی؟ نو ملګرو دا دی را داخل شو. د خیره آرام آرام به مخکې ځو. او تاسې ته نن غواړم چې عابد لکه چې سوړه دې وشو. سوړه مې وشو. اوس دا ګرم دی، د ترکیش که نه بخاري ښې ډېرې لګولې دي. که څه سوړه ماته معلومات نه کېږي. دی لفټ کې خیږو که په ځکه وخیږو چې ښه صحیح ده. دلته ملګرو سلمانی لیدلی شی او هغه ځای کې بیا چې دی نور مختلف سامانونه خرڅېږي، لباسونه خرڅېږي. دلته بوټونه دي، چپل دي او داسې نور توکي. زه غواړم چې دغه اړخ هم تر هغې چې لفټ راځي تاسې ته یې وښیم. د خیره سره دوستانو بلال بیا داسې دی چې بریک نه پینیسي په زمزمو او په ټپو باندې. داسې نه چې په جنجال مو چا سره وانړوي. زمزمې به چېرته بند وي، موږ به پکې زمزمې کړې وي. ملګرو بس لفټ تر ننوتو. ته وایه بټنې سلام. نو څلورم منزل ته خیږو. دلته را شپه ویل که لیټونه دلته خو لیټونه نشته. راکه چای میده مو ته معلومات وشول. دا یې چات ته ملګرو تازه شه. دا د خیره سره را دننه شو ملګرو. او غواړم چې دلته هم تاسې ته راځئ چې اوس خپل دوستان پیدا کړو. بلاله کوم طرف کې دي؟ عابد صاحب وړاندې راځه. د خیره ځکه چې عزیزي صاحب سره دې خپله زنګ کړی و. ده درته وویل چې دا ونې بوټي دغه چې دي دلته چېرته ناست دي که نه؟ دا دی دا دی. د خیره راورسېدو دوستانو مخکې لیدې به زه تاسو ته دغه منظر وموښیم. ډېر ښکلی معلومېږي. شنه شنه ونې بوټي پکې ډېر زیات دي. مشره سلامونه. جوړ تکړه. صحت خیر ہے؟ بخیر ہے عزیزی صاحب. سلامونا. جوړ تکړه. صحت خیر ہے؟ بخیر ہے. دا پیدا مکړل د خیره سره.
ملګرو راغلو نو نن دلته د عزیزي صاحب میلمانه یو د خیره سره موږ خو وړاندې پکې څه نه دي ویلی چې څه شی به خورو څه شی به نوش ځان کوو تا هغه طرف واوړه او زه به دغه طرف کې دغه ملګري ټول پکې راوړم د خیره سره څه کیسې دي عزیزي صاحب ټولو ته سلامونه ملګرو ته وعلیکم السلام چا خبر وای ثبوت سره دی ونی ولا خو خو یاد خیره شکر دی یا خو زیات نیو کابل کې یار ته خو خوش سم راغلی او زاره ته وای چې خو خوش موسم او د کابل موسم یار زړه مې دې بیر در سر لړ شپه کنه بیا وې در او دا ملګری به هم پکې راولو د خیره یو سلام کلام وو کې سلامونه دې ورسیږي تاسو ته خرزاس وای او سره له ټولو هغه څوک چې ویډیو ګوري زار شم ډیر مننه نو عبد صاحب وای چې زړنی مې دی زاید خالد زړنی مې دی زاید خالد سم په مرګ دی زاید خالد پرون چې ته یو غړو په هم نو نن چې ساکې دی زاید خالد وای څه موسم دی وای څه هوا ده هاي هاي خالد زاید خالد ملګرو ساسو زاید بالکل خالی خالی معلومیږي نو خدای دې وکړي چې دغه اولاد نه به تاسې خوند واخلی او خوښ به موشي نو څه شی فرمایش ورکوو د خیره که تاسې ورکړی مخکې له مخکې نو ما ملګري خو دغه وکړه مشوره وایي پیزا به صحیح وي پیزا صحیح ده ډېر وخت کېږي پیزا مې نه ده نوشې ځان کړې بلاله ته څنګه یې ټپې دې ورکې شوې بلاله رمګوانې ما ټپه زمزمه دې خیر نه وي ارامې ارامې ټپې به ووایو خپله او په ما دی وکړه پتاو وای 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 وړ دې مړ شالو دې وانه خیرو ډېر نه ډېر نه ډېر نه خو تا ته چې زه دې ټپو نو وایم ته زم زم کوي بلانا پانم د سې کوي زره نوم کې وای نوم کې وای ابي چې تا ته کومه ټپه یاد یېږي به ته یاد یېږي او د ملکن د سر توتی وای اها اور ستی وای اور ستی وای تو متین وای مې ډېر لې ډېر لې ډېر خسته اگر او دا د زمګا د خیره سره خوراک ماده شو نو زما د دې ویډیو نه وزنه هدف دا و چې تاسو سنن د شارینا خو کولاګان یو مقام ته د ترکیش راغلو دلته یو لاند شانې دیو مدر ته وکړه هله دا چې خو خشی به مو نور به موږ ډوډۍ نو شي ځان کړو تاسو خېشي به او خو وختونه د خدای په وانه